په لغمان کې د ډبلیو اف پی موسې له لوري د څه د پاسه 2 میلیون افغانۍ په ارزښت بزګرانو سره د زراعتي ماشینالاتو مرسته وشوه. د مرغومي په لسمه لغمان ولایت کې د ډبلیو اف پی یا د خوړو د نړیوال سازمان په مالی لګښت او د اکټیټ موسې په تخنیکی مرسته د څه د پاسه 2 میلیون افغانۍ په ارزښت د باغ مرزا علي خلو او درایلام سیمو د درین انجمنونو بزګرانو سره د کرنیزو توکو مرسته د یوې غونډې په ترڅ کې ترسره شوه چې پر مهال لغمان مرستیالوالي الله شهزاده مظلومیان د ولایتي شورا استازي محمد ظاهر حسینخیل د ولایتي ادارو یو شمېر رئیسانو او ډبلیو پی اکټید موسی استازو قومي مشرانو او بزګرانو هم برخه لرله. د اکټید موسی مسؤول محمد عارف عارف د معلوماتو له مخې په لغمان ولایت کې د بزګرانو د پرمختګ په موخه یې بېلابېل پروګرامونه تطبیق کړي. هغه وویل نن یې د مهتلام او قرغیو ولسوالۍ دریو انجمنونو بزګرانو سره د تراکتورونو، جناتورونو او کرنیزو ماشینونو مرسته ترسره کړه. عارف زیاته کړه د غنمو د ضایعاتو د تولید، د غنمو د پروسس او بېلابېلو برخو کې زیاتو بزګرانو ته ټریننګونه د کورنیو باغچو او د کوچنیو ګلخانو د جوړونې په برخه کې روزنه هم ورکړې. د ډبلیو پی موسی استازي هم په پراختیایي پروژو کې د نړیوال سازمان د ونډې سربیره په بېلابېلو برخو کې د مرسته کولو ډاډ ورکړ. مرستیالوالي الله شهزاده مظلومیار د ډبلیو اف پی د خوړو د نړیوال سازمان موسی استازو څخه مننه وکړه چې بزګرانو ته یې د زراعتي ماشینالاتو په برخه کې مرسته کړې تر څو بزګرانو ته اسانتیاوې برابرې شي. ښاغلي مظلومیار له مرستندویو ادارو وغوښتل چې د مرستو لړۍ دې دوامداره وساتي. د کرنې رئیس محمد جمیل خوشحال او یو شمېر نورو ویناوالو هم د زراعتي توکو د ویش د اهمیت او په کرنه کې د ښځو د ونډې په اړه د خبرو سربیره له مرستندویو موسسو څخه مننه وکړه چې په بېلابېلو برخو کې مرستې ترسره کړي.